دفتر كده عمال يكلم من الدفتر ده مش عارف یو سیکټر خدداري دوه حقيقي ازادي خبر ده او بل سیکټر غلامي ده غلامي چې اثر ده په دې مولا موږ غلامي ته نور هم چې کوم دي ور غردي خټکی هم نور هم چې کوم موږ دوبي پاکستان دوبي پاکستاني کوم چې کوم دوبي او په دې عمران خان چې کوم دي هغه ده حقيقي ازادي خبر دي د خدداري خبر دي د پاکستان ترقي خبر دي د پاکستان د خپل نوجوان مستقبل خبر دي د ترقي خبر دي زماري کوستي دشتن طرف سره موږ کومه الیکشن دي موږ سره پاسه زمونږ موږ خان سره چې کوم دي کړه لاس او پی او مټ جوړ شي موږ لاس او پی او مټ جوړ شي او موږ چې کوم دي کړه 25 تاریخ باندې بیٹلو کې تیری کې صاحب کامیاب کې ایمن خان کامیاب شي.